کله زلمونه پوره نشوه ګرانه وطنه جنکۍ به د ساتینه د خوست با عزت انجونې د تعلیم لپاره عمومي کمپاین کوي. سلامونه درنو لیدونکو، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. د خوست او پکتیا له مشرانو راوروسته اوس په خوست کې پتمنې پیغلې علم کور په کور غواړي. دا وروسته له هغې چې د خوست په دوه مندو ولسوالۍ او د پکتیا په میرزکۍ ولسوالۍ کې مشرانو پریکړه وکړه چې خپل اولادونه، هغه که هلکان وي او که نجونې، د تعلیم لپاره ښوونځیو ته ولیږي او د نه لیږلو په صورت کې به د یاد کور خلک نغدي جریمه ورکوي او کور به یې هم سوځول کیږي. چې دغه کار بیا د هیواد په مختلفو برخو کې د رسنیو لخوا هم وستایل شو. رښتیا هم دغه کار د علم او پوهې په راوستو کې ډیر ښه اقدام دی چې د دې کار په کولو سره به زموږ په ټولنه کې د بې سوادۍ کچه ټیټه او د سواد کچه پورته شي. د دې هر څه تر څنګ خوست کې اوس ښځو او نجونو مټې رانغاړلې دي تر څو د بې تعلیمۍ ټغر ټول او د علم ټغر اوار کړي. په خوست کې د ملي ارمان ټولنې مشره زینب افغان د خپلو نورو نجونو ملګرو سره کور په کور ګرځي او خلکو ته د علم، کتاب او قلم په اړه عامه پوهاوی ورکوي. اغلې زینب وایي مطالعه یو له هغو لارو څخه ده چې موږ تر خپلو اهدافو پورې رسوي او موږ خویندو ورونو ته پکار ده چې مطالعه وکړو او ځان له سیالانو سره سیال کړو. افغان زیاتوي زموږ یو هدف دا هم دی چې موږ د هرې جمعې په ورځ کور په کور ګرځو او هغه خویندې چې د عمر په زیاتېدو سره یې کورنۍ د مکتب ته د تلو اجازه نه ورکوي په دې قانع کړو چې دوی مکتب ته لاړ شي او خپل تعلیم ته دوام ورکړي. ګرانو لیدونکو، تاسې په دې وروستیو کې افغانستان کې دا ډول کمپاینونه څنګه ارزوئ؟ په دې اړه مو نظر او تبصره په کمنټ کې راسره ولیکئ او د نورو علمي معلوماتو لپاره زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ. مننه.